شاعر زما د کام د قبیلې زما زیرک شاعره زما د کام د قبیلې زما زیرک شاعره مانه زما د پیښور په شور کې ورک شاعره زما د کام بچي به ستا په نامه فخر کوي ستا دښمنان به هم د ستا د ادب قدر کوي زما د کام د قبیلې زما زیرک شاعره مانه زما د پیښور په شور کې ورک شاعره زما د کام بچي به ستا په نامه فخر کوي ستا دښمنان به هم د ستا د ادب قدر کوي ته دې د فن ګلونه شنه په خپل کام شاعره ته دې د فن ګلونه شنه په خپل کام شاعره ستا دښمنان خو به زیاتیږي ګام په ګام شاعره ته خو د جبر مخنیوي غواړې مظلوم ستایې ته خو د جبر مخنیوي غواړې مظلوم ستایې په خوږې خوله کوې خبرې او زه کوم ستایې ته د غریب دپاره جنګ کوې قلم چلوې ته د غریب دپاره جنګ کوې قلم چلوې ته د پښتون په نامه ننګ کوې قلم چلوې دا ته چې کومې معاشره کې زندګي تېروې دا ته چې کومې معاشره کې زندګي تېروې بس دومره پوه شه چې د بل به بندګي تېروې په ناپرسانه ښار کې حق غواړې انصاف غواړې په ناپرسانه ښار کې حق غواړې انصاف غواړې څومره ساده یې په بدخویو کې اشراب غواړې له تا نه مخکې په دې ښار کې یو سړی اوسېدو له تا نه مخکې په دې ښار کې یو سړی اوسېدو د کام ولس د غمه هسې لیونی اوسېدو چې رڼایي د سباوون یې خوروله مدام چې رڼایي د سباوون یې خوروله مدام چې خپله وینه یې دې ښار له ورکوله مدام چې د بابر بربریت به یې غندلو مدام چې د تیمور د تورې شړنګ به یې جړلو مدام نو په هغه کومې کانې په دغه ښار کې شوي شاعره څومره شوکې دغه لار کې شوي نو په هغه کومې کانې په دغه ښار کې شوي شاعره څومره شوکې دغه لار کې شوي خو ته خبر جوړ د هغه د حقیقته نه یې خو ته خبر جوړ د هغه د حقیقته نه یې خو ته شاعر یې سپین شاعر یې ملامته نه یې د دغې ښار سړي خواره په سړیتوب پویه وې څومره ساده یې لیوني په مینتوب پویه وې د دغې ښار سړي خواره په سړیتوب پویه وې څومره ساده یې لیوني په مینتوب پویه وې ته د ولس د غمه ژاړې تا له خوب نه درځي ته د ولس د غمه ژاړې تا له خوب نه درځي ته د حساس ضمیر خاوند یې مینتوب نه درځي عقل او فکر دې خوندي کړه هسې ستړې ګرځه قلم دې مات کړه احساس ووجنه او مړې ګرځه دلته کې زور چلیږي لوړې ته راکاږي خلک د ژوندو خلکو نه په زور سرمنو باسي خلک ته هم په لوړې غونډۍ کښېنه تماشې به کوې ته هم په لوړې غونډۍ کښېنه تماشې به کوې وایه تر کومې د دې جبر دا کیسې به کوې ته دې د فکر واګې راکاږه قلم ونیسه ته دې د فکر واګې راکاږه قلم ونیسه ته د سامراج د قافلې د سره لم ونیسه ته خو سندرو کې ګودر ستایه منګي ستایه ته خو سندرو کې ګودر ستایه منګي ستایه دا درته چا وی چې مظلوم ستایه بوکټي ستایه دا درته څوک وایي شهید ته د خپل کام یادوه دا درته څوک وایي شهید ته د خپل کام یادوه چېرته کې ټیک او میخکې یا ګلندام یادوه ته خو شاعر یې پسرلي ستایه ګلونه ستایه ته خو شاعر یې پسرلي ستایه ګلونه ستایه دا درته چا وی چې بارود ستایه بمونه ستایه د فضاګانو نه رنګونه اخله خیال ستایه د فضاګانو نه رنګونه اخله خیال ستایه ته خو سندرو کې سرې شونډې سور رومال ستایه که خامخا لیکې نو ولیکه غزل ولیکه که خامخا لیکې نو ولیکه غزل ولیکه چېرته په شونډو تورو سترګو په کجل ولیکه ته په فردوس کې راغونډې د اندامونو تیکې ته په فردوس کې راغونډې د اندامونو تیکې څومره ساده یې چې ته نه خورې د سیخونو تیکې دلته ګزار کېږي په پټه لاس یې هم نه ښکاري دلته ګزار کېږي په پټه لاس یې هم نه ښکاري دلته خو سر وهي د سټه لاس یې هم نه ښکاري چېرته چې چوپ او راز ښکاره نه شي نو څه به وکړي چېرته چې چوپ او راز ښکاره نه شي نو څه به وکړي د دښمن مخ چې ننداره نه شي نو څه به وکړي یا زما روره زما یاره زما ګران شاعره یا زما روره زما یاره زما ګران شاعره ته لیونو له ورکوې لاس کې ګریوان شاعره هسې نه ته چېرته د پټه لاسه ښکاره نه شي هسې نه ته چېرته د پټه لاسه ښکار نه شي د ګړنګونو نه شاعره چې ګزار نه شي خو زه په زل یم او تا به زنده‌باد غواړم خو
خو زه پزلی یم او تا به زنده‌باد غواړم ستا د غلیم نامه به هر ځای کې برباد غواړم ستا د غلیم نامه به هر ځای کې برباد غواړم